Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to Home of Biology. The topic the dolasam, the FSC, the biology na the, yani the dolasam. Aur the topic humne mechanism of breathing, mechanism tareeqe ta hoy aur breathing way sa agasto ta. Lekin mung oxygen akhlu aur carbon dioxide chide mung aur ko. Was oxygen chide no ba bahar environment ke da der ziyat te aur zunga bajisam ke chide kam ne. No the bahar environment na the oxygen je razi no da the diffusion basire bani. زومنګ بدن تراشی او زومنګ بدن ته دا ډایرک لنګس تلړشي چې کله لنګس تلړشي نو بیا به داسې پروسس وشي چې دغه اکسیجن چې دی دا د بلډ سره ملو شي او بلډ چې دی هغه اکسیجنیټډ کی او دغه بلډ چې دی وسابت جسم چې دی سرکولیشن کی او دا اکسیجن چې دی بیا د ریسپریشن لپاره استعمال شي نو میکانیزم اف بریتنګ چې ډیټیل راشما نو په دې باندې ځان پوه کې وغوري ووري او لو بسر کی په دې کې مونږ بریتنګ چې دی ډیپایند کو چی بریتنگ ڈیفینیشن چی دے سنگ دے زکا چی میکینزم مونگا بیا نو نو پا کار دادا چی پا بریتنگ مانے تا سکو چی بریتنگ سا دے نو ان ٹیک اپ اکسیجن این آؤٹ ٹیک اپ کاربن ڈائیکسائیڈ اس کارڈ بریتنگ بریتنگ مونگا پا پختو کی وایو سا اغستو تا اکسیجن واغستو او کاربن ڈائیکسائیڈ دا جسم نا مونگا لرکو نو دیتی بلے کی گی بریتنگ دا دینا بات سکی گی کلچ دا بریتنگ کی گی نو پتی کی سکی گی ایڈلٹ 15 ٹو 20 ٹائمز پر منٹ یو سړی دی چې هغه ایڈلټ دی د هغه عمر د 18 سال نه بره دی نو په یو منټ کې د 15 نه والا د 20 پیرو پورې دی چې دی سا اغستی شي یعنی 20 ټایمز پورې چې دی مونږ سا اغستی شو د هغې نه علاوه کنټرول سینټر د اکسیجن چې مونږ راکاو کو کاربن ډای اکسایډ لرکول نو مونږ بریتنګ وایو نو دا زموږ په جسم کې دی سوک دی چې د اکسیجن اغستا او کاربن ډای اکسایډ لرکول چې دی دا کنټرول کوي زموږ په جسم کې داسې سوک دی داسې کم ځای دی نو میڈولا اوبلانگیٹا میڈولا اوبلانگیٹا زموږ په برین کې یو پارټ دی یو حصه ده هغه دا کار کوي چې موږ کله سا اخلو نو دا سا اغسته چې دی د میڈولا اوبلانگیٹا چې دی کنټرول کوي انوالونټری پروسیس او دا داسې یو پروسیس دی چې میڈولا اوبلانگیٹا باندې زموږ چار نه رسي هغه موږ نشو کنټرول کولای دا بیا وروسته وایي چې والونټری په کوم وخت کې یو انوالونټری خو 100% زموږ سره دا داسې چې دا انوالونټری پروسیس دی زموږ په میڈولا اوبلانگیٹا کې دا زموږ د کنټرول نه چې دی بهر دی واس میکانیزم اف بریدنګ سره میکانیزم د بریدنګ د سا اغستو د کم میکانیزم چې د طریقه چې د په دوه سټیپو کې ده اولنی سټیپ د انسپیریشن دا ده چې ان ټیک اپ ایر مونږ چې د بهر نه هوا اخلو نو دي ته ان ټیک اپ ایر وای واس مونږ اکسیجن نه کوو ګوندا ان ټیک ته ان دن ټیک اغستا ریبس مووز اپورد واس انسپیریشن باندې ځم پوهې و چې کله مونږ سا واخلو نو څه چلو شي زمونږ کمې چجی چې دي دا بهر ته راوځي چجی چې دی بهر ته راوځي دا ولې راوځي په دغه وخت کې دا لنګس چې دی کولابي کې نو کله چې دا لنګس کولابي کې نو دا په دې زمونږ کمې چجی دي یعنی ریبز دي په دې باندې پرېشر راشي نو دا چجی چې دي دا بهر راوځي چې جی بهر راوته نور به کې چلو شي ډایپرامز بیکمز پلیټ او زمونږ د خېټې دا کمې ایریا چې دا نو دا چې دی بالکل پلیټ شي دا سرفیس چې دی دا سره هموار شي او د غینې علاوه والیوم اف چست کیویټی انکریزز او زمونږ چې کوم سینه ده د دې والیوم چې دی دا سره سیوا شي دا ځکه سیوا کیږي چې جې زګه بر راوځي چې الته کې لنګس چې دی ناغه کولاو شي چې کله لنګس کولاو شي نو اکسیجن چې دی هغه ته په صحیح طریقه باندې چې دی لنګس ته ننوځي اوس دویمې په دې میکانیزم کې دا دویمې سټیپ چې دی نو دې ته مونږه اسپایریشن وایو آؤٹ ٹیک آف کاربن ڈائی آکسائڈ ایکسپائریشن کی دا چل کی چې کاربن ڈائی آکسائڈ چې دی هغه موږ د خپل جسم نه لړکاو ریبس گوز ڈاؤن ورڈس چې کله موږ اکسیجن واغس کاربن ڈائی آکسائڈ لړکاو نو موږ چې چې دی هغه خپل ځای لورالي چې خپل ځای لورالي نو زموږ چې کوم ڈایپرام دی ڈایپرامز بیکم ڈوم شم نو ڈایپرام چې دی هغه سره راوځي چې چې خپل ځای لورشي لنګس خپل ځای لورشي او کم ډایبرام چې دی هغه نه چې دی ډوم شیپ جوړ شي ګمبد شکل چې دی هغه دی جوړ شي زموږ خېټې کم ایریا چې دی والیوم اف چست کیویټی ډیکریزز زموږ د سینې کم ایریا چې دی خپل ځای ورشي او د دې چې کم ایریا ده نو هغه چې دی وبسي بیا کم شي ځکه چې خپل ځای ورشي نو وس د بریتنګ چې دی دا زموږ سره انوولونټری هم دی او والونټری هم دی انوولونټری مته سوچ چې دا 100% دی میډل اوبلانګټ چې دا میډل اوبلانګټ باندې زموږ لاس نه رسي زموږ بچار نه رسي بس د میډل بلانکیټ د وژنې زموږ چې سونه ژوند دی موږ چې سونه ژوند دی در هغه وخت پورې چې دی موږ بریډینګ او موږ اکسیجن اخلو کاربن ډای اکسایډ بلر کو
او دا زیموری دا چا دا زیموری دا دی میڈل او بلانکیٹ دا بدا زن پخپلا کئی خو ولونٹری پا کم وقتی چی کل مونگا دا سا مونگا کنٹرول کو نو پا دا یو خوکی دا ولونٹری چی کم وقتی سینگی چی کل یو سینگری دی چی کل گانوی نو دی آواز راکا گی نو چی کل دی دا آواز راکا گی نو دا آواز راکا گلو سر دی خپل سا چی دی بند دی نگر سردار علی ٹکر گانی چی کل تاسو واری ناغ خپل آواز چی دی ناغ دی زیاد راکا گی دا غی سر داغ سا چی دی بند دی بیا د سنیزنګ کله چې تاسو پرنجی کوئ نو په دغې وخت کې د یو څو سیکنډو دپاره مونږ دا سا اخیسته چې د ولونټو شي دا مونږ کنټرول کولی شو مونږ چې دی بیا نالو او د هغې نه علاوه سپیچ چې کله تاسو خبرې کوئ په خبرو کې ودرېږئ نو خبرې مسلسل کوئ هغه ور رواني نو په دې وخت کې هم یو څو سیکنډو دپاره تاسو دا سا اخیسته چې دي نو دا بندیږي نو دا و میکانیزم آف بریتنګ د دولسم بایولوژي یو ټاپک دی په اولنی چپټر کې زه امید کوم چې به تاسو پوه شئ پښتو ژبه د نورو ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ چې چاته پیدا ورسي د دې نه بعد چې کومه ویډیو د هغې سره به بیا میلاو شو. تھینک یو ډېر مننه.